روڈ دا 50 کلومیٹر موٹر وے جگم پر ہٹک سے جوڑ کھڑی دا او خلقی 50 دا 14 رگ سدا ٹول دا لچ ڈپمنٹ سڑے جی دیا ور پسے دا چل شروع کی روڈ دا دیا موٹر وے دے وے نہیں جو خ پروجیکٹ دے میگا پروجیکٹ دے کچھ کمپلیٹ شی نو خل کو تبیا ہوا ہے رب شی ٹھیک دا بلچا گورنمنٹ من بتا سر دا در کو جرتا سو کڑی دا او دومرا خلق متنگ ہوئی کنا جوس دا مردان کے کموں کلیا فرض کا ان کے گھنٹے کے مونگ نہ سیدے داغی پتی منظم کا رو رتل تک دو گھنٹے زائش ہوئے دا وقتی نہ ہوتی ہو کلا دیو جی نے کھجی کو بل جی تو رکھی جو بل جی نہ بل جی تو رجو اب منس کے مخا روڈ سکپ کی گی کلا پکیو شے دے کلا بل شے دے بالکل انکمپلیٹ اونلی صرف پانچ منٹ 5 منٹ 100 کلومیٹر سلمانہ 10 کلومیٹر پورے 10-14 کلومیٹر پورے روڈ ٹیکو اور داغے نہ پس دا چل شروع شوے دے او دیو چې دا 50 کیلومتر موږ جوړ کړی داو 30 کیلومتر په نیکسٹ فیس کې کمپلیټ کیږي ٹھیک 30 کیلومتر نیکسٹ فیس کې کمپلیټ کیږي چې شاباش شریف لور کې یاري چرته سپو اسړي لور کې چې هغه په طریقه باندې پويږي او پوهي کې د دې نه تاوم بي ار ټي جوړې ده په خورا غا اور دا دوړ دی او شړي دی ګټي دی ټکوي روان یو دا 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 چل لري وروره دا زموږ دویم ځواني مګي انټه دا ځواني مګي ځواني مګي انټه زموږ وښوي دلته ګرځو را ګرځو نه لار صحیح معلوميږي نه روډ صحیح شته بس خدای دې چرته تباہ و برباد کی موږ ستړي کړو یار پتہ نه کی ته پوس پکاو تر ته کم دي کراون اے سند د پوس کو موږ دې راځي هغه نو د پوس کو دې خیر کای به راو پس دا روړه دا دا چل دې روړه دا دې موټر وې دې نه روړه دا دې پی ٹی آی د گورنمنٹ موټر وې میگا پروجیکټ اف دیس اف 5 ایئرز د پینزو کالو د ټول نو غټ پروجیکټ چې دې کم دې هغه موټر وې دا دې روړه تاسو مخې کړې دروغ نہ وای وہ نہ چا پور پروپیگنڈے کا مدا کو بالکل لا افسال سر راغلو او گورو دا دے وینا کچھ کمپلیٹ شے نہیں کمپلیٹ نو خدا تو گورے مرا ز خپل ٹائم مزا ہے کوئی منگا اس رو جما دی خود نہ شور سے دے خود تے بچر تک کینو پے اوزی کی بکونو زکا جی دا پینسل ہٹک دلا زم گٹول ٹائم جائے شور اے چواری دلا سا خود تباہ کی اگے روجی پپرتا منگا کڑولو 50 پینسل ہاں دا وی نہیں کشتی پہ شروع ٹرک پہ کشتی شروع کری دا صحیح صحیح پہ نہیں چل لے گا نا دا صرف تا پنزے منٹ ہم اگر ٹک دے لیو نور ہم نے بس ہم بکم ذکر ہوں ملکڑ ہم کو خاک راس کڑا ہوں بس کور دنی زیشی ہوں مونگا پتی کی بیز ہم سر خبری کوئی تاسو ہے تاسو وای جدی فیس بک باندې ترقی کوي فیس بک باندې په فیس بک باندې بابر چې پتا شي دا چې یارا نیوز مونږ تر اغلی 50 کیلومتر دی او شه دی بل شه دی ان تک مرګر زم سره مونږ هم پر شیر کوم چې یارا ډیر کارو شو ایون چې په گیټ باندې رینټر شو نو مونږه یو سټېټس ورکو چې یارا مونږ دا ډیر جاته پر شیر کو چې ډیر ښه دغه شو د خلکو ته ریلیف میلا او شو د خلکو ټایم دا بنه ځای کیږي او ام دورف چې د اسلام آباد ته یا پروینشل کیپیټل ته دا ډیر زیات زر کیږي وغا چې ګډ منګول نو نه پایو باندې بالکل ویلکم ټو سوات موټر وی او ډیر صاحب د غلی کله شی کوم ډیر ځات اړین شي په ټول پلازا باندې څوک نو موږ زه فری بای انټری فری دا او نه ورې دي هغه چې موږ پینځه منټه لارو او موږ ته پته ولګري چې دا کسان ولې نشته او دا سره نو سید فیس بک ده ته پوری تبدیلی ده فیس بک ترقی ده وروره او دا په مخه سکیپ کیږي دا تحقیق او چې موږ په مرګو ته لګیو چې تاسو فیس بک ګورئ او تاسو باغی باندې بیا عمل کوي او د سویډزرلند تصویر او د جرمنی تصویر ته لګای او وای چې دا بدل راي خبر پښتونخوا نو موږ ته تاسو پټواریان یو پلان کې ټینګ غیر کوم پټواریان وليو دا تا ته وینه دا چل دی وروره دا کم ټیم نو موږ روان یو دا وای دا ال ته چې هغه کار کمپلیټ کی پنجاب ګورنمنت خپل خلکو ته پارلی غیر چې کم مطلب کم پروجیکټ هغه کمپلیټ کی هغه خلکو ته پار اوپن کی دا چل دی وروره دا 2 منټ راځه اب د پریشر ګټ کروانی کا پړل دی نا وہ پروجیکٹس کمپلیٹ کی خلکو ته اوپن کی خلک راشی د غشی دا نه نه جستارو را بی ار ٹی دی کمپلیٹ دا وچ بسون را وړ ور سی یو ایل ار سی او لر کې دلته دی موټر وے کمپلیٹ نه خلک درا وستی دي او دا ووټ ووټ ته پاستو دا پارا چې کستا سره دلستي سورج په گورنمنت خدای په پاتې دیره پارا دا ووټ ته پارا او دا دیره پارا پر پولیټکس دا پارا تر خلکو ټایم جای کې په فیس بک باندې راغلی چې را منګا دا چل وکوا چل وکوا میگا پروجیکٹ اف 5 ایئرز او پی ٹی آی گورنمنٹ پلان کیڈنگ بس زمو ټول ته دا درخواست دی ټول مرګرو ته سونه خپلوان دي سونه مشران دي کشران دي امزولي دي چیرې دا سونه پوری پراپر نوټیفیکیشن نه شوی چیرې دا پروجیکټ سیدی دا کمپلیټ شوی دی دا موټر وې دا او د خلکو لپاره دي چې اوپن شي مطلب چې ټول کمپلیټ شي پولونه بریجز سونه دي چې
کمپلائنس یا کمپلیٹ شی او افیشلی دا ڈکلیئر شی دا کمپلیٹ ده وس کوم دی ڈکلیئر کړی دا افیشلی مطلب دا چې او ڈراما یې کړی دا کنه چې خلک خفتا سټیسفای شي چې او بالکل ټیک دن بیا راځي او چې سټیسفای نه نو بیا دا خراب چکر ولاړی او دراتو دغه م کوي هغه مردان باندې نن سارځي نو ستاسو ټایم هم بچت کیږي او ستاسو ریسورسز هم چې دین وځای کیږي نو او دا الله پامان دا آباد اوسه. تھینک یو ویری مچ.